کدی د سمی که د غره ښکلي دي ټول دنیا کې پښتانه ښکلي دي وطن ته راشه مسافر آشنا دلته هوا دلته اوبه ښکلي دي سلامونه لیدونکو اوریدونکو وقار علی شاه دریاب یم در سره او په خپرونه مبارزه کې تاسو ته ډیر ډیر هرکلی په خیر راغلی او ستړی مشی ویم لیدونکو اوریدونکو د مبارزې چې کومه سلسله وه په دې کې خو تاسو وکتل چې موږ د ادبي خلکو سره د سیاسي خلکو سره او د فن او د هنر د دنیا سره چې کوم خلک تړلی دی دا هغوی سره مونږ مرکې وکړی خو نننی چې کومه مرکه ده دا بالکل مختلف په دی ده چې د یوې پښتنۍ پیغلې سره د چا تعلق چې د ټرایبل نه دی د تیرا سره دوی تعلق دی او دوی څنګه راغلل چې هڅې وکړې تعلیم حاصل کو په کومه طریقه باندې مقام ځان له جوړ کو دوی د وکالت د شعبې سره هم تړلی دی دغې سره سره دوی ریکی ماستر او ورسره ورسره بیا یوگا ټرینر هم ده نو د دوی په ژوند د دوی په دغه جدوجهد د دوی په دغه کار زیار باندې به خبرې کوو موږ سره میلمنه ده نن په پروګرام کې رومانه افریدي تاسو ته ستړي مشي وایه ډیره مهرباني جی ستاسو ډیره مننه چې تاسو نن رالی موږ دومره ټایم تاسو راکولی ډیره مننه ستاسو رومانه افریدي محترمې د ټولو نه لومبی به دغې ته راځم چې ما په شروع کې ذکر وکړو چې ستاسو تیرا سره تعلق دی که خپل تعارف لږ زموږ د کتونکو ته په خپله وکړئ نو به ډېر ښه بالکل ولې نه زمونږ د تیرا سره تعلق زه لرم خیبر ایجنسی آدم خیل موږ آدم خیل یو او داسې ده چې زموږ بیا فور فادر چې کوم دي هغې چې بیا مایګریټ شو هغې هلته لاړو کوهاټ سایډ ته لاړو نو اوس خو زموږ چې کوم نیا نکاګان دي ټول چې کوم دي هغې په کوهاټ سایډ کې اوسېږي خو خبره بس دا ده چې دا ټرایبل ایریاز او دلته نه چې کوم څومره زنانه راوځي دا یو ډېره ښه خبره ده یعنی پکار ده چې هغې چې موږ خلک چې څومره مونږ موږ هغې انکریج کړو هغې دې بالکل مخکې راشي که نه صحیح صحیح تاسو تعلیم چېرته حاصل کړو ما جی اسے غزم بابا ماشاءاللہ ایکسین پاتشر ہے اوری ہمیشہ ٹرانس پچ کم کی دو اوری ٹول ہم دا شان ایجنسیز کے بٹرانس صحیح ہے کلا با جوڑ ایجنسی با کلا اور ایگزی ایجنسی یا کلا دا مومن ایجنسی صحیح غزم ٹول چ کم ابتدائی تعلیم چ کم دے پشاور ماڈل غزم دا سے سٹارٹ اگست دے ورسا کروڑ بن چ کم سکول دے بیا نو پس بابا ٹرانسفر شو نو بیا جی کرم ایجنسی تم گلاڑو بیا کرم ایجنسی کی دری سلور کالم گال تے کری صحیح اینڈ دین بیا پا پہ خبر تو واپس جا ہوں بیا ٹول تعلیم سے مافی خبر کی تے خبر کی شوی دی او دو وکالت شوبے سرستا سو شو کو کسنگ راہ او جی تیز یاد شو ما وی ایٹ لیسٹ انسان خپل چھ کم حقوق دی پتہ پکار صحیح کنا دا دی امپورٹنٹ چیز نے دی ملسن پتہ نہیں ہاں واہ بالکل بالکل نوز باقاعدہ ستا سو پریکٹس روان دے سکو ازیتی ما یو سلور کال خو زم دلته ما پراپر پریکټیس کړی دی اوس نن سبا ز کنسلټنسیز ورک کوم یا ما این جی او سره هغه پس کافی کار کړی دی چایلډ ابیوز باندې بیا ما کار وکړم صحیح ده اند نو زم ما یو این جی او دا غي سره ز کنسلټنت یم لیگل کنسلټنت ٹھیک په شروع کې زم ما دا خبره را شو و چې تاسو سوشل اکټیویټیز هم کوئ نو دا سره مر روان دي او جی بالکل ز سوشل ورک هم کوم سوشل ورک مونږ خپل د کی پی کی چې کوم سمم داسې علاقې دی الته زو او الته چې کوم deserving خلق دی غیده پاره کوم چې کوم IDPs دی غیده پاره مو کافی کار کړی دی صحیح ده مونږ چې کوم کار کوو education باندې کار کوو women empowerment باندې hygiene چې کوم ده زمونږ health issues maternal چې کوم ده غیده کنه health نو د مور او د ماشوم چې کوم صحت دا ډیر زیات امپورټنت دی بالکل نه کی پی کی کې ماده شونه ډیر زیات کم لیدلې چې ته ډیر زیات یو دا سي کافی ڈیٹس دا سی شوی دی چې لکه غدا سی ایریا سن چې په خبر پورې راځي راځي نو کار تمام شوی نو دا کدا ډیر افسوس خبره دغه باندې تاسو کار کوي خاله ټول نړم به دغه چې د مقام ته پر رسیدو کې ستاسو سره مرسته د چا او سپورټ د چا زمون ماشاءالله زما بابا چې زه دغه سمم تعریف کوم هغه کم دی هغه که سپورټ نه وي هغه لکه تاسو ته پته ده زمون چې ټرایبل مطلب خلک دی سړي موسٹلی کنا دا غی لکه دوم را سپورٹ نه کوي کنا او اسپیشلی چې کوم ماشمه لکه جنې کې کنا غی زما بابا همیشه شروع د بداوی چې زما ټولې غړې بس نه پکوي لکه په مونږ باندې ډیر زیات فوکس صحیح کمپیریټیولی د زمانو لکه لړو باندې کافی زیات کنا نو زما مور بویم چې دی خاص نه بمبا د شینو بیا بات بس بابا وی چې نه دا ډیر زیات امپورټنت دی چې سبق بده دی ایجوکیټډ به دی ته خپل ارس پته لګي کنا چې لکه زموږ خو دغه ماین جوړ لې چې بس چې نه کوي خو واده کیږي بیا په د خاون کور به سنبالي د سخر کور به سنبالي د تعلیم په سلسله ولا بیا مونږ کټ کو صحیح ده امینوالو دا خو د دوی د ژوند او دغه چې کوم د دوی بنیاد او په دغه باندې خبرې وشوي راځو به ریکي طرف ته چې دا تاسو دا څه شی دی او کله تاسو دا شروع کړل
زما چې ریکی اصل کې زبل خپل ایکسپیرینس ضرور زوانم چې خلکو تلګ پته لګي زما اکچولی ارتھرایټس ډیر سیویر پرابلم و زما اخ ټایم کې زما مایند کې دارا و لکه ماته ډاکټر زو چې تاسو خو بس سرجری کې د دواړو نیز بس سرجری نو ماینه دا خو ډیر زیات ګران کار شو په د عمر کې چې لکه ته بیډ باندې شي نو بیا ما هغه کې سر شروع کو چې زه بس سپیریچوال څه شي کوم روحاني علاج وکړم نو بیا په ګوګل کې تاسو په هر څه شي تاسو بس څنګه سر شروع کې نو څه ملاو شي تاسو صحیح فورچونیټلی نو په کې بیا ماري کې باري کې سب وکړو کنه چې رکی څه شي دا او د دې څه مطلب دی دا بس څنګه موږ ویل کوي شروع کې خو زه خپل لم لګډی را حیران شوم چې څنګه زموږ ماشاالله ما ناظرین چې کوي ګران کتون کې چې دی هغه هم اوس حیران شي چې دا څه شي دی او د دې علاج څنګه تاسو خپل یقین زما خپل یقین دی دا په پوزیټیو انرژي دا او دا خلک وایي چې دا سنگ لکه د سره هیلکی خلک سنگ دا اکچولی موږ چوس کلاسز والو کنه ان سین انرژي دا ان سین انرژي دا انرژي خو سین موږ نشو کوته لکه اوس زدام ویلی شم تاسو ارګي دو انرژي دي یو نیگیټیو دا یو پوزیټیو انرژي ښکاری موږ لنه دټس وای پیپل ډونټ بیلیو اټ کنه چې دا سنگ کی دی شي چې ښکاری موږ نو بالکل بالکل یقین نه کوي ها بیسیکلی دا چې کوم دی کنه اټس یونیورسل لایف گیوینګ انرژي دا د کائنات انرژي ده صحیح او کائنات چې څنګه دا خدای پاک جوړ کړی دی نو په کائنات کې هوا ده زموږ د ستوري دي زموږ چاند ستاره نو سورج دا ټول چې څنګه دا ټول په دکې راځي نو موږ ته نه اکچولی انرژي زلو ټیک ده دا څنګه موږ شو غسه چې موږ پراپر کلاسز والو یا پراپر کلاس اوستن بس لکه موږ یو بل هیل کولې شو لکه لیت سپوز ما ته اوس کسان راځي خجی بیا خلک وي دا لکه څنګه هیل کوي اکچولی زموږ د پامز شکم دی د پامز نه یو هیټ وزي ګرمایش وزي او چې موږ چرته انرژي سنټر زی زموږ د هر یو انسان سیون میجر چکرا زی څنګه هغه ته لطایفم به کور دوکې انرژي سنټر زموږ یو ورته نو ماته پته ده خلکو بالکل داسې وزي او بالکل صحیح ده صحیح ده نه دې ته ای کنه چې بیا تاسو چې کوم انرژي سنټر زی تل موږ لاس کې دو زمون پانس نه چکم دا هیټ وزي هیټ اکچولی تاسو هیل کوي دا اصل کې دا کوم کوم بیمارو د پاره پکا دا کور دا بینیفیشل چې کوم دی کنه تقریبا هر یو بیماری او هر یو ډیزیز د پاره دا بیسیکلی چې تاسو منټلی ایموشنلی سایکولوژیکلی ان سپیریچولی دا تاسو هیل کوي نو دې فور کټګوریز کې دا هر سره ور کوي صحیح ده تاسو هډیکس را هو تاسو باډي پینز ور کوي را هو چې تاسو ګوره سمرم چې ایموشنل ایموشنلی کنیکټډ دي سیشن بالکل بالکل او فزیکلی تاسو سره پتا سره سي اٹیک کوي ډیزیز واو واو اور ګوره فزیکلی چې اٹیک کوي کم ډیزیز هغه اخ ټایم کوي چې کله تاسو مینټلی ډیر زیات ویک فیل کوئ صحیح ده تاسو چې ډیر ویک شې تاسو ته لګي لګي نو تاسو په سټرس کې ها اور نور مزیدار خبره دا ده چې دا تاسو ډیپریشن د پاره انسومنیا د پاره چې خوب ناراضي لګیا دي صحیح ده ټینشن انزایټی نن سبا ور چا ټینشن دا کومن پرابلمز دي د تاسو لوی وجه څنګه نه لکه نن سبا چې کم زلمی دي یا پیغلې دي تیر وخت په شان لکه هغه چې سمره ریلیکس بو ولې دا دومره ټینشن دا ډیپریشن ریسو وړي دا یو ټیکنالوژي زم دا سره غوړ زمو ماشومان تاسو پر 24 غنټه په لپټاپ په موبایل باندې لګیا دي د دې ریس کم دي دا دې زیات نیگیټیو دي د موبایل شول تاسو جی ټابلیټ سره نه استه ماشومان پی اس پی یوز کوي لګیا دي 24 اورز نه استي ورته کنه فزیکل اکټیویټیز ختم شوې دي زمو په کلو کې چې موږ بدلونه زمو د کوم ځای نه بوغې بلو په کول فوټبال په کول کرکټ او خمه زیدار لوبې په کول او سده جی ټول خلک چې کوم نه کور پر محدود شي کور پر کور نه باندې صحیح خبره صفه خبره دا هم چې حالات دومره خراب شو ما خپل بچپن یاد چې ما غټ غټ مشر مشر خاصه به موږ سایکلینګ کول ټول هغه داسې څه پرابلم بنو کړ اوس لکه زه خپل هم دا وایم چې نه زه اوس د لس کالو ماشوم بار نشم حالات داسې دي چې لاړه شبار لکه ډیر حالات ډیر زیات خراب د دې کې زمو خپل قصور هم دی دا زه نه ویم چې د بلچا قصور دا زمو خپل قصور دی بالکل بالکل لکه دا موږ لا پکار دي چې موږ لایف
لکه څنګه هیلدی ویز کمی او دی مونږه به څنګه فالو کوي لکه زمونږه خوراکونه ټیک نه دي تاسو چې سپوسو کوئ دا څنګه نو مطلب زمونږه هیلث سایز چې کم دی هغه کې دا شیان دي چې زمونږه خوراک ټیک نه دی بیلنس ډایټ نشته مونږ دا ټول جنک فوډ کړو لګیا یو پیزا ان برګرز دا غشې دي بالکل لکه نه ویجیټیبلز تاسو ماشومان ته پوسه یو ماشومان نه خوري نه خوري نه خوري هغه روټه فری دی په کور کې صحیح خبره صحیح خبره نو دا دی لوی وجه دا دغه کې شي ښه دره ته وایي چې کم خلک زیاتره د ډاکټرانو په علاجونو باندې هم ستړي شي دا وایي هغه مرض هم نه معلومیږي ریک په وجه باندې ریک په ذریعه د علاج کېدی شي بالکل کېدی شي زه تاسو ته هم وایم چې انډیا کې امریکا کې داسې هاسپټلز دي چې هغه اوس پراپرلی ریکمنډیشنز ورکړي لګیا چې څنګه سرجري وشي زموږ په چې په سبا نه علاج نه کېږي موږ پلاني بابا الله شي پلاني بابا هغه هم یقین دی هغه جی ګور انفورچونیټلی هر خلک شته وایي خلکه بد خلکو د وجه خه خلکم بدنام شي لکه داسې باباګان او داسې خلک شته چې کم خدای نه پاره هغه لکه د پیسو لالچ نه وي هغه ور خدای دغه تکي مثلا اجازه وسره ای او جی از انی ور سره نه او کول شي او دې کې د نور خلک چې ور کړهالو کنه نو ارسه ور کې خراب صحیح ده صحیح ده نو تاسو لکه وایي چې کم خلک د ډاکټرانو نستړی شوی بالکل راتلی شي زه خو بلکې دا به وکړي ایډ کوم چې کم خلک چې کم سایکیاتریست ته ځي نو دی ار موسټ ویلکم بیکاز هغې ما ته پته وي خفه کېږي په دې خبرو خو لکه دا ریالټي ده مطلب زه هغه کار کوم چې په څه کې دا نه چې لکه تاسو پیسې ګټنو دپاره پیسې ګټنو دپاره بل کس بالکل خراب کړي زما دا دین ایمان نه دی زه وایم چې یو انسان تاسو ته راشي تاسو به صحیح صفا خبرې کوئ چې بھئی تاسو مطلب چې کم دا سایکیاتریست ته ځي هغې لکه medicines ډیر زیات ورکي هغه سره دا غي mentally هغه ډیر زیات exhausted شي صحیح ده اې به مال راضي او به عدالت دا چې بل زه خو medicines نه ورکوم خو medicines چې کله ډیر مجبوري شي چې مطلب لکه زما اوس کینسر پیشنټس هم دي نو چې هغه ته افټر کیمو تھراپی زه ورکوم نو هغه medicines خو دي اوټومیټیکلی هغه ته بیا ریکي ورکوم صحیح ده لکه ریکي تاسو فائدې هم ته پوسو کې ډیر زیات فائدې صحیح ده دا وایو ته مو ورکو ها زمنګ دا ریکي داري کی کینډلز زما په تا داري کی کریسټلز دي ریکي سٹونز دي طرف ته نو مطلب دا ټول چې کله یو نو دا یو هیلینګ کار کوي هیلینګ پرپز د پاره صحیح ده نو بیا دا یو روحاني علاج دی او جی بالکل ټوټلی روحاني علاج تقریبا په دې فیلډ کې لسکا لو شو سکه سم مریضان تاسو لرازي مال زیات تر کم خلک راضی کنه خوب نه ورزي انزایټي پیشنټس دي بے چینه دا ورته او بل نه کم نو تکلیفونه باډي د لکه کانسر پیشنټس کم دا دي ارترایټس والے دي بلډ پريشر والے بلډ پريشر های دي لو دي شوګر پیشنټس دي او ایون زما خو ریسنتلی اپلیپټک فټس کم دوري راضی په خلکو باندې نو اغم زما پیشنټ دا هم ډیر شوی دي بالکل بالکل او ډرګ اډیکټډ هم دي خلک چې لکه اغي ویل پار نه جوړيږي نو ریکي دا بچستا سو ویل پار کافی سترونګ شي لکه چې زدا نه ویم خلک وایي چې دا ټینشن به ختم شي د سره زدا ویم دا ټینشن نشي ختمې دي صحیح چې کله پرې ته نه غواړي او تاسو نه غواړي ته به خپل ویل پار سترونګ کې ته به ځان سترونګ ساتي نو دین یو کین فایټ کنه اور فیت کنه وی چې فیت ان الله سترونګ فیت ان الله مطلب چې دا څه پرابلم راځي په خوده پری نه کنه ها په الله یقین او ساته تاسو اوکي او چې تاسو ځان کړه کړه ټینشن خو یې زیاده نشم بل موږ انسانان یو موږ فرق کوي کنه بالکل نو دا صحیح ده ریکی صرف د پازیټیو مقاصد لپاره استعمالول شي کنه نیگیټیو پکې نه جی دا بالکل پیور چې وی کنه دا پازیټیو وی دا استعمالول شي بالکل پازیټیو ٹھیک صحیح او که څوک نیگیټیو لیدا کوي کنه نو هغه کله کامیابی دی نشي کله هم نشي کېدای کامیاب صحیح ولې چې دې کې دا څه ډیر شونه دي چې هغه انسان به هیڅ سوچ کې راځي چې څه دا مکم چې زدا څه مکم ولا دا غلطه خبره ده زما خو له کومه سټوډنټس دي الحمدلله هغه زدا په کوم چې دا پوزېټیو دی کې تاسو استعمال ولې شي ته خو دې شکر وباسي چې دا انرژي تاسو ترانسفر کول شي ترانسفر کول شي نو دا ترانسفر شي بیا دې دا په طریقې باندې ترانسفر کې دا غلطه غي سره مکم صحیح دغه له راځو د مینه پس لیدونکو دغه د ریکی په اړه بیا د دوی چې کوم دغه سیشنز وغیرہ کیږي په دغه باندې خبرې کوو د یو د مینه پس موږ سره اوسه بیا راځو
جلیدونکو اوریدونکو یو ځل بیا درته په خپرونه مبارزه کې هرکلی وایم. او زموږ سره نن میلمنه ده پښتنه پیغله رومانه افریدی چې د هغوی په ژوند، د هغوی په کار او د هغوی په دغې هلو ځلو باندې د هغوی سره خبرې روانې دي. زه به راځم یو ځل بیا رومانه محترمې طرف ته. دا راته ووایه چې ریکي دا هر سړی کولی شي که نه؟ تاسو دې کورسونه کړی دي باقاعده؟ نه جی، دا داسې نه شي کېدی. ګوره، هغه پخوا زمانې کې داسې به وکړه نه چې دا انرژیز به هر چا ترانسفر کولی شو، هر انسان به دې کې دا کار کولی شو. خو چې بیا ورو ورو دا څنګه ختمېدو، دا څنګه ختم شو دا هر څه؟ ولې چې خلکو کې دا دروغ ډېر زیات راغو، منافقت ورکې راغو، یو بل پسې خبرې راغلې، لکه پیوریټي پاتې نه شوه. که نه پیور څنګه چې انسان که نه چې معصوم انسان، نو پخوا زمانې کې خو خلک ډېر معصوم خلک وو. که نه بیا دا جی بالکل، نو بیا دا داسې شونه ختم شو. خو دا بیا د دې چې کوم فاونډر دی نو اصوی دغې نوم دی، نو هغې بیا دا سوچ وکړو چې دا څنګه، لکه موږ دا دوباره چې موږ را واپس کوو او هیلینګ سه هیلینګ چې انسان څنګه هیلینګ کوي، یو بل باندې لاس څنګه کېږي، څنګه باندې هیل کېږي، نو بیا داسې کلاسونه اوس خو لکه داسې څوک نه شي کولی. لکه ما خپله پراپر کلاسز اخیستي او کلاس نه بغیر نه شي کېدی. تاسو به پراپر کلاسز لرئ؟ صحیح. او دې کې دې لیولې همې یقینی انرژي دا انرژي خو هر چرته ای ګوره، لکه زه هلته نه شم رسیدی، دا نه شي کېدی زه ورسیدم، دا نه شي کېدی، خو انرژي خو رسیدی شي. که نه چې لکه زه دلته ریکي ورکوم نو انرژي ګوره، لکه زه چینل یم، لکه زه خپل انرژي نه ترانسفر کوم لګیم، خو زه د یونیورس انرژي کیچ کوم او هغه انرژي زه ورکوم لګیم. او دې کې موږ خپل وظایف هم کوو، لکه زموږ خپل چې کوم وظایف څومره دي هغه مرکز کوم چې هغه ډېر زیات نور هم سټرانګ شي. صحیح ده، صحیح ده. تاسو چې کله د انرژي ترانسفر کوئ لاس دغه کوئ، تاسو څه ورسره وایئ؟ منتر منتر. که نه جی، زما خو خپل زه خپل صورتونه وایم، ټیک ده، هغه هم زه وایم نو هغه نور هم زیات سټرانګ شي. ولې چې انرژي خو دا شیزونه سایکولوژیکل ایشوز زیات، بیکاز دا ستاسو ټاکسنز ختمی که نه، باډي دننه چې څومره دي نو هغه ټول فلش او شي. نمبر ټو به دې کې تاسو دا کوئ چې څوک ډېر زیات چای څښي او چې کم ډېر کافي څښي نو هغه به لږ شان کټ اوټ کړي. آی نو چې هغه زیات خو نه شي ختمولی، که نه د هغې خو ژوند وي چای او کافي. او سګریټس الکوهول شو داسې ټایپ چې کم هم د اکټیویټیز دي کوشش تو کړي، بیکاز دا نیګیټیو شیزونه دي. دا نیګیټیو دي، نو پیور مطلب موږ دا غواړو چې لکه پراپرلی هر څه ورکې پازیټیو وي سر. بیا جی وایي چې تاسو ځان سره یو ډریم ډایري کېدی. ډریم ډایري ولې کېدی؟ بیکاز هغه سیشنز نه پس انرژیز چې کوم دي هغه تاسو پیژني. بیا بیا ستاسو په خوبونو کې تاسو انټیوشنز چې کوم دي هغه ډېر سټرانګ شي، تاسو ته پته یې څه کېدو والا دي. صحیح ده. پلس تاسو خوبونه ټرو ډریم چې کوم دي هغه تاسو بوره په هغه کې چې څه کېدو والی هغه تاسو بوره. خو لکه دا زه دا نه وایم چې هر څوک دا کتی شي، دا هغه کس چې د چا ډېر زیات د سره شوق چې څوک شوق لري چې نه زه روحاني طور باندې زه غواړم چې زه لکه مخکې لاړ شم، که نه نو هغې کسانو دپاره بیا دا ډېر زیات بینیفیشل دی. او دا اټس بینیفیشل فور ایوری ون، لکه زه دا غواړم چې هر یو انسان ته د دې باره کې پته ولګي، د دې فائدې چې د دې څومره فائدې. صحیح ده، صحیح ده، صحیح ده. دا خو ډېره زیاته خبره ده چې په روحاني ذریعه باندې د انسان علاج معالجه کېږي، که ډاکټرانو نه ستړې هم وي خو چې راشي په دې طریقه باندې هم علاج کېدی شي. تاسو یوګا ټرینر هم یې، که په دغه اړه باندې هم زموږ لیدونکو ته ووایه. بالکل،
یوگا کی جی دا سی دی لکہ اس دا بالکل ڈیفرنٹ دے خلق دا وی لکہ دا یوگا پشان ایکسرسائز کرو مائل چا جی کم دیر زیاد سست خلق دی کنا غی دا بارا دے کی دیر زیاد خدی تو جمل دی کی گرزی دے دن نشتا کرو صحیح خبر ہے او یوگا دا سی شیر دی چلا غرب ستا سو چی کم باڈی پینز دی ستا سو گورا سٹریس ریلیز کئی لکہ دا تو شیزون ستا سو دا بارا دی زیاد امپورٹنٹ دی لکہ ستا سو گورا بلڈ کلاٹنگ وشی چی تا سو گرزی را گرزی نا اور زمو مونگ زیاد تر کرو نا سی چنگ بکی ناستو کاری صحیح لیپ ٹاپ نہ آسے آفس کی کا نا نفل کو گرزی نہ نو غیر پارا واک ٹیر ضروری دن جو واک نہ کیزے میں ایٹلیسٹ پکور کی ایکسرسائز ہو کے یوگا ہو کے تاسو صحیح خبر کنا یوگا سره لکه یوگا کې ډیر زیات دی فواید دي د پښتنو زنانو نو تاسو خبر هم یې کا وی د پارا سره خاص ټپس دې سره پښتنه زنانه چې کم دي هغه ایکچولی بس ماشومان چې شي نو ځان پری دي هغه بیا وی چې بس او سم دا ماشومان بچي و پالم نو هغه خیر دې کوي دا خو ټول کوي کنه دا خو مور فرض دي خو خبره دا چې ځان خیال خو کوم ساتي کنه هم خو ځان دم لک شاندا سي ساتي او دا خو تاسو حق ته په لایف باندې تاسو په ځانم ټیک ساتي او ایکسرسایزز خو تاسو نقصان نه راکړي تاسو ته نقصان میډیسنز راکړي او دا ټایم بین تاسو لسنس ګولې ځان ایک سو پر لک زاتنه لوسا سفرې لګي بالکل هغه څومره پاس نه نقصان دہ بالکل کار آسان دے آسان کار مجھے زدہ ایتا ہوئے مچھ راشا دا ایکسرسائز ہو کا دا لس روز کی بدا دمرا تمی کم بچی دا بشی دا خو دیر گران کار دے کم آور تا گولے ور کرے گا نا چھ دی سر با کم اشی آبا فور کم کی نو بس دا شے دے صحیح دا نو اس بس دا خبر اگے تلا کہ تن نیک دی او جی نا اگے تلا کہ صحیح دا صحیح نو بس دا تے یوگا چ کم دے یوگا کھول کر دی زیادہ امپورٹنٹ دی صحیح دا تو لو دا پارا لگا دی کہ س ایج دا نشتا لمٹ سینے چ پرے کی ایج لمٹ نشتا رے کی کہ خلق وے کنا چ دی کہ س ایج پکار دی اس کوالیفیکیشن پکار دی رے کی سو کم کولیشی ماشومم کولیشی زما ماشمانم کئی لگا او ماشاءاللہ ٹول پدی کرن کے مطلب کولی صحیح نو دا یو پوزیٹیو ایکٹیویٹی دا بجائے دا چ تاسو باہر دا پرابلمز دی او بیا د غیور کنسنت فارم دی دا ما سره یو دا کنسنت فارم دی لکه موږ د خپل چې کوم پیشنټ سي دا غي مرزي ضرور معلومه چې آیت لکه واقعي خپل مرزي سره راغلي ته دې کی باندې سپوي او کنه پوي او کنه پوي نو بیا مو پوي دا هم ډېر سره درد ده کار دی چا غو نه پورا پختنه کې انتهای دا غي غجر لته پر سي دا جی بالکل مسله دا ډېر د پیشنټس کار دی جی دې کی ک پیشنټس نشته نو بیا انسان نشي پاتې کی دی پد کې نو لکه نو هاو نشته د خلکو قصور نشتا پدا کی دا ٹوٹلی ڈیفرنٹ شے گے نو مونگ تدا پکارا دا چھے مونگا دا غی ایچ ان ایوری سوال چھے کم دا غا جواب برکو صحیح دا صحیح دا پدا غی ری کی پاڑا باندے ہم خبر ہو شوے پا یوگا باندے ہم خبر ہو شوے پا آخر کی با سب پیغام لرائے دا غی پختنو دا پارا یا چھے ساز پزل باندے صحیح پختنو ته بزه دا زمو ډیر خولي قوم دی او ډیر بهادر قوم دی او زمو ډیر امینه د خپل پختنو سره امدا یو ریزن دی چې زه همیشه کلم په ټی وی راځم نو د پختو لانګویج او د پختنو چې کوم پروګرام زی زغې کې خامخه پرخه اخلم صحیح دی هغه ته پاره خو زمو دا پیغام دی چې خپل څه کوم دغه د کنه سوچ هغه لګتا سو دا سکه چې لکه خپل څه کوم زنانه دي هغه ته لکه سپیس ورکه هغه لکه دومره سپیس ورکه چې هغه مخ کې لکه ما ډیر زنانه کتلی چې ډیر څه کوي غواړي او جاست بیکاز اف دیر فاملی بیک گراوند هغه مخ ته نشي راتلی صحیح ده لکه هغه چې نه کمې نه دي صحیح زما په خیال ما چې څومره کتلی دي ماشاءالله ډیر تکړه او ډیر قابل زنانه ما کتلی موږ پروګرام راغوندو په اخر کې یو ډیمو بتاسو وړاندې دا کې داغې نه پس پروګرام موږ اختتام کو لیدونکو یوې دمې طرف ته ځو دمې نه پس بیا دغه د ریکې چې کوم ډیمو ده دا به تاسو ته وړاندې کو نو تاسو به ومینه او یقین به هم راشي د دمې نه پس بیا زریږو خجی دا جے کم پراپر ڈیمو دے در رکی اگا دا سے دے لکا خلکو ما تا دا ہو چی دا سے ایکسرسائز دے نو دا ایکسرسائز بلکل نہ دے دا بلکی دا تا سو گو رہے زما دا گو رہے زبا لا سونا دا سے کی دا فرسٹ تری دا گو رہے اور دا نے چی دا لک ٹائم دا پا رہی دا مطلب کافی ٹائم دا پا رہا با مونگا کی دو پیا دا گو رہے دا دے دی تھرڈ مائنڈ آئی شو
بیا به مونږ د دې کراون چکر باندې دا یو انرژي سینټر دی، دلته به کیدو او بیا چې دا وګوره داسې رو رو بیا مونږ راځو لاندې دا وګوره بیا دا د دې هارت چکر شو دا جی دا وګوره دا ټول څنګه دا سمګری کې راکو لګي کنه د سره د دې ټوله باډي چې دا کوم هر پرابلم هر یو شی وګوره دا میدم ور کې کور شو بیا د دې دا وګوره لیگز هم چرته د چا لیگز خوږی لګیا دي بچا نی پرابلمز دی ارتھرائٹس پرابلمز دی نو دا وګوره دا رو رو خدا اوس خو جزتا اوس زر زر خیم لگی ہم خدا بیسیکلی 40 منٹس کم سیشن دے دا غی بیا مونگا دی بیک سائیڈ تم زمون گور کو دا زمون کم چھ دیکھنا دا پراپر ریکی او طریقہ دا او بیا دا برشنگ اور اورا اوی کنے جکلا تا سو ریکی ور کے نو بیا غن پس پدا برشنگ اورا دا دی مطلب دی چاگا چھ کم انرجیز دی دن نیگیٹو انرجیز دی اگا با مونگا بالکل داسی برش اور کچھ مطلب ہر سے بدینے لریشی نو دا جی پراپر طریقہ وایو دا ریکی ور کوان نو زم امید لرم چې ان شاء الله تاسو به کافی حد پورې به په شری به چې اکچلی ریکی سره شیر دي او ګرانو کتونکو زما یو پیج دی روما ریکی هیلر په نوم باندې دی په فیسبوک باندې نو تاسو نه زما ریکوست دی چې تاسو پیج هم څنګه لایک ک او چې تاسو کوئری زی سم تاسو ته پوس کوم غواړي نو تاسو نیخ په نیغه ما سره مل چې زما فون نمبر په هغه باندې منشن دی تاسو نیخ په نیغه ما سره چې سم تاسو سوالات دي سم تپوسونه دي تاسو ما نه کولی شئ او دې سیشن سره د دې ډیمو سره تاسو نه اجازه تلم الله په امان.